د ګاونډي هیواد افغانستان څخه د قربانۍ په ګډانو بندیز له امله د لنډي کوتل مال منډي بیخي د نشت برابر پاتې شوې ده. په دې اړه به تفصیل ګورو په دې ریپورټ کې. ګاونډي هیواد افغانستان څخه په ګډانو بندیز او په لنډي کوتل کې په مال منډي کې علاقايي شخړو له امله صرف شپږ ورځې مخکې مال منډي ولګېده. کومه بچې د اختر نه 15 ورځې مخکې لګېده. په مال منډي کې بعد د ګاونډي هیواد افغانستان څخه وړوکی مال راتلو. کوم بچی په بیه ښه او تندرست وو. اوس د منډي هغه حال نه دی. په منډي کې د اوبو صفایي او د سوري هیڅ انتظام نشته. بیوپاری خریدار دواړه په تکلیف کې. ټیمو ځلي انتظامیه په شمول ځای خلک منډي ته په سہولت ورکولو کې بیخي پاتې راغلي. ځای خلک وجه څه داسې بیانوي. اول وجه خو دا ده چې منډي لیټ شوه. منډي به مخکې 15 ورځې مخکې لګېده که نه. کوزه نه به خلک راغله، شوکت راغله، نور ښاریان افغانستان خلک به وو. اوس هغه یو هم نشته. دا این هغه 7 ورځې پاتې 6 ورځې اختر ته نن منډي ولګېده. نه اوبو انتظام شته، نه ګاګ شته، نه مطلب مال شته، نه سوری شته، نه د افغانستان ګډان شته دی. نو موږ منډي سږکال ډېرو ستونزو سره مخ ده. دلته په لنډي کوتل چې کومه منډي ده که نه، نو دلته نه د سوري سیسټم صحیح شته دی چې کوم هغه خلک راځي څوک یلي هغه هم لمر ته ولاړي. بل د اوبو ډېر غټ تکلیف دی. د سرکاري چې کمې محکمې دي هغوی ته خواست دی چې موږ له دې لږ ډېر سهولت په دې لنډي کوتل منډۍ کې راوړي. په پاک افغان لویه لار باندې دغه مال منډي تاسو وینو چې تقریبا 15 ورځې مخکې به لګېده او اوس 6 ورځې پاتې دي چې دغه منډي ولګېده. په دغه منډۍ کې انتهایی زیات تکلیفونه، اوبه نشته، بجلی نشته، د سیارې څه پروګرام نشته او انتهایی زیات خلک خفای. او په دغه کې د ټیمو هم څه کردار نه څرګندېږي. د کیمرامین عمر شینواري سره خلیل جبران، خیبر نیوز، لنډي کوتل.